بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنامو دا اللہ تعالی چی بے حد مہربانا او مستقل رحم کون کے دے تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير دیر برکتی دے ہغا دچا پلاس کی چی بادشاہی دا او هغه په هر سیس قدرت لرونکي دي الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور چاچ مرگ او ژوند پیدا کړي زکا چې تاسو او پیجنی چې پتاسو کې سو خکارونه کوي او هغه زبردست دی بخون کې دی الذي خلق سبع سماوات طباقا چاچی جوړ کړی دی وو اسمانونه د یو دبل د پاسا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور تاسو با در رحمان پا جوڑاونکو کی سو خلل اونا گو رئے بیا نظر واچوئے او گو رئے چرت تاسو تا سو خلل خکاری گی ثم رجع البصر کرتین ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير بیا سوسو زلا نظر واچوئے او گو رئے نظر بمو ناکام شی ستڑے بشی او تاسو طرف ته واپس راشي ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير او البتا تحقيق ما دنزده اسمان پچراغونو خیسته کړی دی او ما هغه د شیطانانو د وهلو دپاره یوه ذریعه جوړه کړې ده او ما د هغوی دپاره د جهنم عذاب تیار ساتلی دی وللذین کفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصیر او کم خلکو چې د خپل رب انکار کړي دا غوي د پاره د جهنم عذاب دی او هغه بد زه دی اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور کله چې هغه په دې کې غرزولې کیږي هغه به اوري د دې شور او چغي او هغه با جوش خوري تكاد تميز من الغيظ كلما القي فيها فوج سالهم خزنتها الم ياتكم نذير داسي به معلوميږي چې هغه په غصه کې اوشليږي چکل پدی کی سوک ڈالا غرزولی کی گی داغے واگداران با داغوی نے تپوس کوی ولی تاسول سوک خبردار ان کے نورا غلے قالوا بلا قد جاءنا نذیر فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیئ ان انتم الا في ضلال كبير هغوی بوای چې آو مونږ له خبرداراون کې راغلی وو بیا مونږ هغه دروغجن کړو او مونږ ویلی وو چې الله تعالی هیڅ سیز هم نه دی راکوس کړی تاسو په غټي گمراهۍ کې پراته یې وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير او هغوی بوای کوم هوره دے او پوهه دے نو مونږ با په دوزه خیانو کې نو فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير پس هغوی با د خپل ګناهونو اقرار کوي بس د رحمت نه دی لري وی دوزه خیان ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم
لهم مغفرة وأجر كبير. بشکا کم خلق چی د خپل رب نه بے دکتو خبردار اوسیږي داغوی د پاره مغفرت دے او غټ اجر دے. واسروا قولکم او اجهروا به او تاسو خپل خبره په پټو کړی یا په ښکارا وکړی. انه علیم بذات الصدور هغه الله تعالی د زړونو پوری د خبرونه خبر دی. الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير ولی هغه به نه پوهیږي چا چې پیدا کړی او هغه د پټو خبرونه خبر لرونکی دی. هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور هم هغه دی چا چې ځمکه ستاسو د پاره ښکته کړې ده چې تاسو د دې په لارو ځئ او د هغې د رزق نه وخورئ او هم د هغه طرف ته راپاسېدل دي. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور ولي تاسو داغونه ویاره نه کوئ څوک چې په اسمانونو کې دی او تاسو په ځمکه کې ورخخ کړي بیا هغوی پر پیدا شو. أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولی تاسو داغونا سوک چی پاسمانونو کی دے ویر نلرے چیکو هغه پتاسو د کانو ورون کی هوا را اولیگی بیا تاسو پوهشی چی سنگ دی زما خبردار اول. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير او هغوی دروغ جن کړو سوک چی داغوی نلوم بیوو نو سنگ شو زما انکار. اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير ولی هغوی مرغی د ځان د پاسه نه ګوري چې وزري خورې کړې وي بیا هغوی هغه وزري راغونډوي هم د رحمان نه سیوا هیڅوک هم نشته چې هغوی راټینګې کړي بې شکه هغه هر سیسته ګوري. من هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور آخر سوق دي چه غستاسو لخکر جوړ شي در رحمان په مقابله کی ستاسو مدد وکړي انکار کوونکی په دوک کې پراته دي. من هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه آخر سوق دي چې تاسو له روزي درکي کو الله تعالی خپل روزي منکړي. بل لجوا في عتو ونفور بلکې هغوی په سرکشی او تختیدو کې نښتی دي. افمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم ولي کم کس چې په پاستر مخ روان دی هغه زیات صحیح لاره بیا موندونکی دی یا هغه کس کم چې نیغ په یوه نیغه لاره روان دی. قل هو الذی انشأکم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون تاسو صلی الله علیه وسلم او فرمائے چې هم هغه دی چا چې تاسو پیدا کړی او ستاسو د پاره وګونا او سترګي او زړه جوړ کړی تاسو خلک ډیر کم شکر ادا کوئ. قل هو الذی ذراکم فی الارض و الیه تحشرون
تعلمون تاسو صلی الله علیه وسلم فرمای چې هغه دې چا چې تاسو پزمک کې خوارو کړی ای او تاسو به هم داغه طرف ته یوځی کولی کېږئ او یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین او هغوی وای چې دا لوز به کله پوره کېږي که تاسو رښتونی یې قل انما العلم عند الله وانما انا نذير مبين تاسو صلی الله علیه وسلم فرمائے چې دا علم خو د الله تعالی سره دی او زه خو صرف ښکارا خبردارونکی یم فلما راوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون بس چې کله هغوی هغه د نږدې نه ویني نو د هغوی مخونه به وران شي چا چې انکار کړی او وبو ویلی شي چې هم دا د هغه سیز څه چې به تاسو غوښتو قل ارأیتم ان اهلکنی الله ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین من عذاب الیم او تاسو صلی الله علیه وسلم فرمایه چې کو الله تعالی ما هلاک کړي او هغه خلق څوک چې زما سره دی یا په مونږ رحم وکړي نو منکر به د دردناک عذاب نه څوک بچ کوي قل هو الرحمن آمنا به وعليه توکلنا تاسو صلی الله علیه وسلم فرمایه هغه رحمان دی مونږ په هغه ایمان راوړې او هم فستعلمون من هو في ضلال مبين بس دیر زر بتاسو پوهشی چی پخکارا گمراہی کی سوک دی قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین تاسو صلی الله علیه وسلم فرمائے چې او آئے کستاسو ابوخ کتا لاری شی نو سوک دے چې تاسو دا پارا صفا ابو راولی